الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. مرغرو يو ديرا قیمتی خبره او یو ډیر فائدناک او د ایمان د تازه کیدو او د عبادت د خوندونو د پیدا کیدو یو خبره زما ذهن کې ده. ان شاء الله دا تاسو ته د نننی درس کې شریکوم. هغه دا دی چې د فتنو زمانه ده او فتن ډیر شوی دی. ورځ په ورځ فتنې ډیریږي. یو د هغه څیزونو نه چې انسان ته د هغې نه فتنه جوړیږي نو هغه نظر دی. کله چې یو انسان د خپل نظر حفاظت وکړي نو دې انسان ته رب العالمین د خپل بندګۍ او د الله د طاعت هغه لذت او مزه میلاوي. نن سبا که وګوري بے حیائی انتہائی ڈیرا شوی دا. مسلمانان زنانا ڈیر کمی دی او بازارونو کی کو گورے کدا پا اوٹلونو کی او گورے کدا پا گاڑو کی او گورے نو زنانا چے دا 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 دی اصل زے اگا کور دے. اللہ توی وقرن پی بیوتی کننا. اے مسلمانانو خزو کورونو کی اسے گئے. اس دا دے چکلا زنانا سطر پردہ نکی بے حیائی زمانہ شروع شی. لکہ دے وقت کی دے زمانہ کی کجازونو تا وخیجے کپا گاڑو کی وگورے کپا بازارونو کی وگورے کدکاندارینو کی وگورے نو مسلمانانی دخپل دین نا ندی خبر نو سطر او فردہ او دا حیاء اغلی باسو نا دیر کل شوی دی. اللہ دے منگ مومنانو کی حیاء را ولی مومنانو خزو کی دے اللہ حیاء را ولی. حیا غا چیز دے چھ نبی علیہ السلام دے تھا نیم ایمان ویلے دے. نو پا دے زمانہ کے انسان لچپ کر دی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بویلے چھ انسان پا دو شئینو تبا کی گی. یو دا غلط نظر نا تبا کی گی او دویم دا غلط جب نا تبا کی گی. کل چھ انسان دا نظر حفاظتو کی او دا جب کانٹرولو کی نو یقینن چھ دا انسان کامی بی گی. او بے بے ویلے وی غض البصر اشد من حفظ اللسان. دا جب کانٹرول آسان دے خود نظر کانٹرول دا ڈیر گران دے. او وجہ دادا چھے وما من ندرت الا ولی شیطان فیہ مطمع. ہیچی او نظر نشتا دے چھے دا سڑی پا پردی زنانا ولگی و یا دا زنانا پا پردی سڑی ولگی مگر دا شیطان دے کہ تمہی چھے دا وزب گناہ کی واقعی کما. نو دا نظر حفاظت دا دیر ضروری شئے دے. اللہ مومنانو تاوی اے مومنانو تاس نظرون اخکاتا کئی. مومنانو خزو تاوی صورت نور کی چے اے مومنو خزو نظرون اخکاتا کئی. مشہور محدث وکیع ابن الجراح دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ استاز دے. اغاوی منگا دا خپل استاز سفیان ثوری سا یورز دا اختر پا ورز راواتو وی منگ تاویلے چے دارا تاویوی چه پا دی ورز اولانه دا اللہ بندگی کمی ودا وی منگا چپ شو وی منگ تاویوی چه ان اول ما نبدأ بهی پی یومنا حادا غد و ابصارنا. اولانه بندگی دا اللہ پا دی ورزی که دادا چه منگا دا خپل نظرونو حفاظتو کو. ابن ابی الدنیا خپل موسوعی کی دا وکی ابن الجراح دا قول ذکر کرده. ابن دقیق العید مالکی دا یو مشهور عالم ده. اغوی انسان تا چه تقوا رازی نو دا با پا دو چیزونو بانده رازی. یو دا چه انسان دا بدعملی نزان و ساتی او دویم دا چه دا بدنظری نزان و ساتی. پا طلباری که ابن حجر سیر دا غنا نقل کرده ده وی ان تقوا سبب لغض البصر و تحسین الفرج. کل چه انسان سعی متقی شی و بید دا نظرم کانٹرولی او دا دا بی عورتم کانٹرولی دا بدعملی نا. دیو جن باز سلف و بداویلی وی من حفظ بصره چاچ خپل نظر حفاظت وکا نو او رسه الله نورا پی بصیرتی.
الله به د ده په علم او د ده په بصیرت او د ده په عقل کې یو د ایمان رڼا پیدا کی. نن تاسې وګورئ زما ورونو د نظرونو کنټرول نشته دی، نو چې د نظر کنټرول نشته نو زموږ ایمانونه هم په دې وجه لږ ډېر کمزوري دي. امام ابن قیم رحمه الله به ویلي وایي الله حکم کړی دی چې نظرونه ښکته کوي، او وایي دا ښکته کول یې په دوه قسمه دي، یو دا چې پردو عورتونو ته مه ګورئ، او دویم عن محل شهوات، د کومو ځایونو نه چې شهوتونه او خواهشات پیدا کیږي نو هغې ته نظر کنټرول کوي، هلته ګورئ. ما دې وجه نه مشهور عالم دی چې د هغې نوم دی سعید ابن ابی الحسن، دا وایي ان نساء العجم یکشبن صدورهن و رؤوسهن، وایي موږ حسن ته ویلي، حسن بصری ته، چې د عجمو زنانه دی سرونه او خپل ګریوانونه ښکاره کوي، نو موږ څه چلوکو زموږ نظر پې لګېږي. نو وایي موږ ته یې وویلې چې اسرب بصرکا، نظر را واړوتې. الله وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، مؤمنانو ته ووایه چې نظر کنټرول کوي. دې وجه نه رسول الله علیه وسلم به ویلي ایاکم والجلوس علی الطرقات، لارو کې مه کینئ، او که یو تن خامخا کینی نو فآتو الطریق حقا، بے لاری لخبل حق ورکی. نو صحابه ویلی یا رسول اللہ دا لاری کم حق دے، نو محمد رسول اللہ تا وی غض البصر، یو با پردی زنانو تا نگوری، وکپ الاغا، او دویم با لار کی ضرری شینا چوی، ورد السلامو چی چادو بانی سلامو چو دا غی جواب بورکوی، والامر بالمعروف والنهی عن المنکر، خلق با دا اللہ اوامر ترا بلی او د نواهیو نه به منی کوي. دا ډیر مهم شی دی زما ورونو. نن زمنګ استاد د نظرونو حفاظت دا ډیر کم شوه دی. اکثر خو بعضی زنانه جاهلی نه پوي، ډرایور نه ستر نه کوي، ډرایور نه چا ستر کړي دی، هوټل والا نه کوي، وای دنه چا ستر کړي دی، او بعضی دسی چې سلی اعتماد د پاره بورقی په سر را چلی او مخ ښکاره کړي، او بعضی دسی لری رښتې جوړی پکې، وای دا خو زما خپل دی، زما د تره د زوی د نوسی د لور د زوی زوی دی، هغه د لرې رشته د ځان سره جوړه کی. شریعت صورت نور کې دا مسله ذکر کړې ده که ځان پاکوي، عفت ځان کې پیدا کوي، پردي کور ته مه ورځئ، سړی دې پردي ښځو ته نه ګوري، ښځې دې پردو سړو ته نه ګوري، زنانه چې په لاره باندې روانه وي خپلو خپلو د شرنګ نه ورکوي، بې واده هلک او جنۍ له ودونه وکوي، جنکۍ په زنهونو باندې مباعث کوي. کوم مرایان چې مکاتبت غواړي نو هغه مکاتب کوي، دا د ایمان د جوړېدو اسباب دي. دې وجه نه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ویلي وو، و جناب رسول الله من ته ویلی چې یا معشر الشباب، ای د ځوانانو جماعت، من استطاع منکم الباءة فليتزوج، که چا د واده وس کیږي نو ځان له نکاح وکړي، فانه اغض للبصر واحسن للفرج، په دې د انسان نظر هم کنټرولیږي او انسان د زنا نه هم بچ کیږي، او که د چا وس نه کیږي نو روجې دي نیسي، فانه له وجا، دا د له خسیتوب دی. دې وجه نه علما وایي کوم انسان چې د هغه د نظر کنټرولي، یو خو به دا د ایمان په خوند پوهیږي، حلاوت الایمان، د ایمان یو مذهب الله دله ورکوي. لکه صحابي مونځ کې ولاړ دی او غشي پې لګېدلي دي، خو هغه وایي ما قرآن وایو ما له دونه خوند راکوو چې زه د درد نه غافل کړی وم. دویم علما وایي الله د نظر د کنټرول په سبب زړه کې د مؤمن یو رڼا پیدا کوي، او درېم علما وایي وای په زړه کې یو ایمانی قوت پیدا کیږي، او انسان کې شجاعت پیدا کیږي، انسان حلال خور ګرځي، د انسان دعاګانې د دې په وجه باندې دغه کیږي. زما ورونو دا د فتنو زمانه ده که مسلمان سړی او مسلمانه ښځه د نظرونو حفاظت ونه کړي، نو والله که د ایمان په خوند باندې پوه شي، او مزه دا کوي چې ته یو ځای وینی او نظر ته واړی، بیا به الله تعالی د عبادت یو خوند او یو مزه پیدا کړي. الله ځکه مؤمنانو ته وایي چې ایماندارو نظرونه کنټرول کوي. نن د نظرونو حفاظت نشته دی، اکثر ګوري د منځونو نه خوندونه ختم شوي دي زما ورونو، د خوراکونو نه خوندونه ختم شوي دي زما ورونو، انسانانو کې هغه صله رحمي نشته دی، د ښځې او د خاوند خپله زندګي ورانه شوې ده اکثر، دا دی د دې لوی سبب دا دی چې د نظر کنټرول کله نه وي نو انسان خرابیږي. ډېر کوشش په دې وکړئ ورونو، دې سترګو کې موږ له د لیدلو طاقت الله چلی دی، داسې نه چې الله مړاندنې کی،
دی غوګونو کې د اوریدلو قوت الله چلے دی د سینې چې الله مکانه نه کی دی جبا کې د خبرو قوت الله چلے دی د سینې چې الله چاړه ګان نه کی بای چې سترګي زړونه غوګونه د ټول د الله د رسول په اطاعت کې وګرځو الله مؤمنانو ته وی اے مؤمن سړو تاسی ور نظرونه خطه کوي عورتونه د زنانه وساتی اے مؤمنو خزو چې ایمان د کی بيدین پرده مؤمن ته الله وی نظر خطه که پردو سلو تا مگورا رب العالمین دیز منگ استاسی دا عبادتونو خوندونو پیدا کی اللہ دیز منگ دا نظرونو کانٹرول پیدا کی صحابه روم تطلل نو رومیانو دا پیساله کرده وا چه منگ با دیتا دا کورونو پا سر باندی جینکی ودرو نو دای با دا غیب پا تماشه شی نو دا اللہ مدد باتی کرد شی امیر ویل گو رای بانه برا نو کله چه واپس شو دا غزوینا یو بلتوی دا روم دا بیلدنگونه چو چتونو دا ایماندار خلکو الله دې مونږ د سیمو مومنان جوړ کړي او الله دې مونږ د نظرونو حفاظت وکړي د ایمانونو حفاظت دې مولا وکړي الله دې مونږ راضي شي وصلی الله علی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین.